بسم الله الرحمن الرحیم پروگرام پیخبر غک سرا زیم ستاسو کور باسی شبر شاہ گران کتن کو پیخبر زاری خبر دا گلو نخار باورتا ویلے کے دو او دیزی کی دا پیخبر اگر سپیشلٹی خبر ہو گونو دیزی کی باغات دیر زیادو دا الوچے دا شوتالان دا مختلف قسم باغات بیا دیزی کی مختلف قسم بوٹی غستول پارا خلق دلر نبا پیخبر تراتلل دا پیخبر اگر سیما خبر ہو گونو دا ترنا فارم یو باقاعدہ یو ډیر غټه مونږ ورته ویلو چې په دې حوالے سره غټه سرمایه ده د پیښور اوس هم نرسیانې موجود دي یو 1300 ورځونه د ترنا فارم سره تعلق لرونکي زمینداران ما سره رابطه کیو هغې همدغه خبره وه چې د دې څه مسایل دي څه ایشوز دي هغه حکم بالا ته رسول غواړي ترنا فارم خبر وکړو نو دې ځای نه د قومي اسمبلی نه اربابا امیر صاحب ګټلی دی نشست عمدہ کشان کا خبر ہو کو صوبائی سطح باندھے دا زنگلات وزیر اشتاق المر سے دے زینا الیکشن کٹل ہے زنگلات وزیر دے او ایشو زری خبر زرعی ازمکہ دا زمینداران دی زیادہ تر پا اجارہ باندھے چدے دازمہ کے واخلی باقاعدہ دی باندھے چدے نو بیا بوٹی کری او زما بیگ باندھے میں تاسو گور ہے نو دا مختلف قسم بوٹی او زمینداران کری اس صورتحال دا دے چې اوس د دې د بوټي سوکا غوستو والا نه دي مختلف ایشوز دي د موږ سره رابطه وکړه موږ ویل چې دا نننی پروګرام د پیښور هغه مزدور کار خلک هغه مهنت کش خلک چې کم د پیښور سره تعلق لري او د دې غږ د دې आवाज نه د پیښور د خلکو د دې اولس د پیښور د زمیدارانو غږ به ان شاء الله حکام بالا او تاسو به رسو چې د دې مین ایشوز سدي نو زو د زمیندارانو سره ملاقات کوو د دې نن مسایل اورو چې د دې ایشو څه دي مسایل څه دي او کوشش وکړو چې دغه مسلې چې د حکام بالا ته هم مخې ته کېدو او امید وساتو چې د دې دغه مسلې به حل کړي لږ د خپل زماني لږ مونږ ته وایي چې کم کم مسلې به حیثیت زمیندار تاسو ته مخې ته دي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نه پیله هم مونږ تاسو شکریا ادا کوو چې تاسو زمو غریبو کسان زمیندارو ته پوسو کو راغی کنی دمون غریب ته پوس خو د دې وخت سره څوک داسې چانه نه کړي او موږ سعودي را شکر ته کوو چې تاسو ته پوس کو د موږ ورو ټول غریب عوام چې کم داسې د ټول ستوند دي د خوړې نکړي جي دوه کال خوړې دی یو کې غریبانه فصل دي تیارې ډیر په تکلیف سره لکه دا داسې چې یل یو ماشوم او شی پیدا شي هغه ویل دغه شان تکلیف سره دغه شان فصل تیاریږي نو دې چې خوړې کې دوه کال نو هغه فصل د دې چې کم دی هغه سلا دې ته نه ملاويږي بلکہ دوں حکومت سے کم دے دوں تپوس نہ کہ ٹینڈر نکی گی بدی بارہ کے چارہ مکھ کے ٹینڈر کی نور حکومت حکومتوں کے ٹینڈر کے دو اس آگا ٹینڈر نکی گی دادویم کال لے جی دا سکرون بیماری میں رکھ لی دا اللہ دے آؤ کہ آغم اللہ پاک خیر کی خوشی اس آگا بیماری وجہ سر چکم دے دا بوٹی دویم کال لے پاتی دیا اور کمزور را ڈیر کم دا سرا مقدار سر روان دی خرسی گی دوں گا اخبل دانی دا حکومت دا درخواست چہرہ مونگ سر پدی کہ آئیم سما ددو کی چراغوشی دا ٹینڈر اوشیا او لا د عوامو د مسلې حل شي د غریبانو خوړې نکړي هم دغه دې ته د سترګې جي اوس هغه چې کم دی هغه د حاصله دی ته نه ملاويږي نو دا ټول غریبان راغلي جي هم دغه وایي چې یاره د مونږ بوټي حالات خراب دي او نه خرڅېږي نو د حکومت داسې حالات خراب دي چې موږ سره په دې کې دعو کیا او حکومت موږ سره مرسته وکړي چې دا ټینډر وشي دا بوټي خرڅ شي او زموږ دا بچي خپل رزق پسې دغه امداد وکړه دا کوو دې ته مسترګې دي او دا خواري موکړي چې اصله مو ته ملو شي په دا غسون دي د دوه عوام ټو ار یو کسب ته د خپل خپل ستون د بیانې جي هم دې ډېر سونو مودې شوې چې دا ټینډر نه کیږي یره جي دا دویم کال دې کم دین او حالات جي دا شي دي د کرونا د وجه یره ټینډر میډر راسي ټینډر چې سټم کیږي په خوانه لاس ټینډر چې سټم اخر نه ټینډر شوی وای ای لو ته صورت حال مونږ ته وای نو دین مخ خو جي ټینډر دې خشتره سره روانې کی دي با بوټي با ټول خرشو پاتې بنشو خو دا دویم کال چې کم دا بوټي با حکومت په تاسو نه غسه بجي اصل ټینډر پکې دو اوس چې کوم دی جی هغه ټینډر نه کیږي جی ادویم نه زه نور محمد صاحب لک په دې خبرو باندې ځان به پویول غواړم او زما عام ولس به هم ځان پوي دا چې کوم دی وی چې 10 بلین سونامي ټری منصوبه ده په کار خدا دې چې تاسو خو سره روزګار به زیات وي نو مون خو جی هم دغه یا دغه بوټی نه دی چې کوم بوټی هغه کری بالکل جی زموږ د ترنا فارم د سلو کالو نام دغه مشرانو د وجه دا دغه روان دی چې موږ دلته کم میوجه تیاریږي اډیر ښه کوالټي میوجه تیاریږي لکه دمو د ترناب چې کوم دی نو کوالټي ډیره ښه کوالټي ده هم دلته نه چې کوم دی دا ایشو شوي دا باغونه او ټول باغات تر هر هر یو پل دی اکا خرماری ده اکا لوچه ده اکا مالټه ده هر یو فروټ چی ده اده ترناب نه راشي وی دی او اوس چې کوم ټینډر کیږي دی په دې ټینډر روم شو مال ترناب نه ورکی کمزورې ورکی ولې مال هغه مال نیوی
ریٹ یو شانو کیجی او بے مال بل شان ورکیا نو دغم د ترنا نو گوی چې دا ٹینڈر کیږي نو مال صحیح ورکای چې یارا اره کستا صحیح مال ملایویږي صحیح پیسی ورکای کیږي نو دونګه هغه با خروانی را کپدی سرا نو بدغه مسلې د دې چې مال ما غنور کړی کی ټینډر وشیا او مال کمزور ور کړی کی دا چاله مال کمزوري ور کړی دا جی دا فاټا تم ور کړی دا مالونه ټول ور کړی خو لکه مال اغه نیوی موږ چې کوم دی اغه مال نو ور کړی ا مال چرته زی د جی والی کمزور په ریټ صحیح وی او مال کمزور وی جی چاند وی یا اینا کمزور مال والی ریټ د صحیح ور کړی شوی جی نو اغه صحیح مال چرته لاړ شي نو بس اخو دی دلته را کی کنه خرڅ کی به کوم د ټینډر مال چې کمی ا نو ور کړی جی معلومات صحیح صحیح ډیر غټی شوز دي د نور محمد صاحب موږ سره نور مرګری هم دي ای سره هم لون ته خبرې کو موږ سره دا وخت کسان کونسلر غلام فاروق صاحب موږ سره موجود دي ای سره خبرې وکړو غلام فاروق صاحب نور محمد صاحب خبرو کا دا چې کم ټینډر او ایشوز دي دا ولې نه حل کیږي تاسو ټول نور خو جس تاسو د مشرق سټوډیو ډیر شکریا موږ دا کوم چې تاسو راغی دلته موږ ته تنا فارم کوم دا پروګرام جوړ کو دا نور محمد صاحب سنگھ دا ٹینڈر خبر ہو کہ جن دا دا پخوارا سے دا شے زمونگا پلار نیک بدا کا کارونا بکول دا مالٹو دا جو شے دا فروٹس اور مونگ سرل تک ریسرچ ہم دے آگے باندھے ہم کار کے دو ٹینڈر کے زمونگ دا کا مسئلے چ سرکاری مال چ مونگ دلتا ڈیر تیار کرے نو سرکار مونگ نوال جی نو اگئی رانا یو سی نو زمونگا مال دل تک بدل شی او کم چ دئی یو سی سنگھ سنگھ محمد صاحب خبر ہو کہ داخم مال چپاتی شی دئی دا کمزور ورک داخم بے دل زمونگا مقامی خلق کری جی لکه فرض کوم سره مالټه شو نو غل تپلای سوات دیر داسې کنه دغه علاقو ته لاړ شي نو په خپله قیمت سره به بدل شي او دا کمزور مال ټینډر ته لاړ شي حکومت ته لاړ شي کنه حکومت هم به د فاټه علاقو ته ورګي خو موږ هم دغه وایو چې یاره پتن لګي چې دا په کاغذونو کې پوره وي او که څنګه چې دلته نه غونځي جي کده ته نتلی نو به زموږ د ضرورتونو به دومره نو پاتې شي جی بے بدا خام خواب دا یو کال نہ بل کال تا ذخیرے پاتے کی دینا ذکر ترنا دومر الوے کے لین دے جی اور بلا خبر جی دا چې دا دل تک دا خرچی ډیر زیات شوی لکه دین مخ کی حکومت کی مونږ با یوریا غشته په 1400 روپے باندې 50 کیجی په 1400 روپے مونږ غشته او ڈی اے پی به مونږ غشته په 2500 جی اوس مونږ په 4000 ڈی پی ایل جی او په 1800 2000 باندې یوریا لو خرچی زمونږ دا غنه سیوا شوی دا رنگ زمونږ چکم د اوبو پروگرام نه غی باندې مونږ بیان ورکو سدا سے نل رو مفت حکومت له ټیکس ورکو جی نو بیم دا غنه علاوه مونږ لکه دا خبره کو چی د چا مخالفت نه کوي او نه دا پکار دی خو لکه دغه شی به ملاوی کی د خو زمیدار ملاوی کی جی خو په اوبو کې یو دغه مسله وی چې لکه په ټیم چې اوچی شي د 10 تاریخ باندې سبا 10 تاریخ جی دا اوبو به زمګو چیږي 12 بجې به د شپې اوچیږي نه به د پټیم را پریدي نه جی د حکومت به دغه دای چې آلته کل وی ګل بهار کې کار کوي کله یو ځای کې کله بل ځای کې په دی وجه باندې زمګ دا کارونه لیټ شي نه دلته کې دا کار د ریسرچ سنټر ولا تاسو سره سمرست کوي یار دای خو کوي دا ټیسټونه موږ لکه بعض اوقات نور سره کوي نه جی دای یو سکیم تیار کړی او دوه کال موږ غنم راکړی جی د دې نمخ کی حکومت کې موږ غنم یو ری راکړی ورلا اسې یو خبره تاسو نه کوم کونسل صاحب دا ځاري خبر ریسرچ سنټر دا وی چې وای هغه به مرسته کوي نو دا مرسته بالکل نشته تاسو خلکو سره جی کوي موږ چې کم ته مسائل راځي لکه د بوټو باندې کوم بیماری نه راځي نو موږ دا وړو جی او غیره ته موږ د وینې راته لګي خو لکه دغه نشته چیر د حکومت د طرف نه موږ ته څه دوی ملو شي نه دا سینه کې جی هغه موږ ته صرف خو د وای رات لکسنګ چې عام ډاکټر لسړی لاړ شي بیماری وته بیان کی هغه وخت دوی لیکن دا سره ته لګي جی به موږ بازار نه پخپل راخلو نو هغه چې بازار نه راخلو جی په ډیر قیمت باندې او بعض اوقات داسې چې هغه کمپنی اوریجنل کمپنی نه وي د بار کمپنی نه وي لوکل وي نو هغه کار مون کی مونږ واچو مونږ جوړی دي کار وکړو هغه چې هغه پیریډ په تیر شو هغه ټیک د بیماری باندې باندې زیات شي جی نو د دې خو مخصوص ټیم یې بس هغه ټیم کې چې دا رکو شي فصل رکو شي به نه روانېږي نو دغه مسلې هم دي پکې نور د دې لارو مسلو جی زمیدار زمون کلی کې خو لارې ډېرې جوړې شي دا نه وایو چې خمددار کار پکې کیږي لارې پخېږي ما او زمیدارو طرف ته چې کوم دي نو هغه ته توجه نشته جی نو پک چې چا شنګر واچو نه چا داسې نور څه پروګرامونه دا نالې نه دي چې باران شړې تکلیفې دا نالې نه چې کوم دي دینه مخکې خو تاسو چې څنګه وي کسان کوس نه پاتې شي ما موږ له باندې باقاعده خپل فنډ راتلو خو هغه به جی داسې یو پروګرام کې راتلو چې به ایکول ټوله کما به ډیره جګړه هم کوله نو هغه به وي چې ستادې کې دومره نه رسي
فنڈ بلوگو اور نور مسائل بکے زید لارے وینائی ڈیر نور مسائل بکے ڈیر نو دے دے دا پارا پٹھو دا پارا بلگو بیم جسم زمگا وس وغم کڑے زور مغشتو کپا جگڑا مکولو خو اخپل حق دا پارا مجگڑا کڑی دا اغم تینا وصول کڑے دا کڑیم دیرا لڈیر خو لکاگے مونگا وس دے دا پارا حکومت مونگ دا پارا مخصوص فنڈ مقرر کی جی مونگ دا پارا دا لارے دا دوین او دا کل مشورے کم از کم تاوست مونگا سنگو وی چی دا مونگ دا دیر مشکلات دی دیر گرانی دا او بوٹی بے دا سکال لکا دا سکال چی کم راغلے دے پا تیس روپے باندے الوچا دو کالو کرا رسی جی الوچا دا فروٹ خوبانی او مالٹی ددا ددی ایپل دا چکم دو کال دے دی جی نہ دو کالو کے جی دا غنم جوار و سرسلو فصل رسی جی مونگا توجہ دے لور کا اور اس دا کال جی 3,250 روپے الوچا خرچی گی اور خرچے پہ ڈھیر زیت شوی او خرسی گمنا جی زمون بد قسمتی خدا دا چی پی خبر کی دا لوچو اغا باغاتم ختم شو کالونیانی پی جوڑی شو کالونیانی تی جوڑی شو جی یا داغا مسالی دی پاکی نو کم ام شول خو بیم پتن لگی نو مونگ دا ویو چی ایر دا کم بوٹی چی دی دا باہر تلار شی حکومت سر مونگ دا مطالبه مونگ سر وکی چی دا باہر تلار شی نو علا بزا مونگ دا کار ٹک شی کنی نو با دا شی با پری دیو دی ملک با بی دا بوٹی ختم شی چی دا سی حروانی زکا چی زما پا دی گزارنه کی زما دا بچو پا دی گزارنه کی زب بی خام خب بل روزگار گورم نو بیا بدا بوٹی پین دا سی ارز میدار با پری دی لا با غنم جوار کری نو پا دی وجه مونگا وی چی دا مونگ تا یو دا ارزانی ملک را شی دی کم از کم دی یوریا ڈی ای پی کے دی دوینو کے مونگ تا لگا ملو شی او ټول منسٹران ته هغه ته مونږ دا خواست کوو چې مهرباني دی که زموږ د خبرو باندې توجه ورکړي دا زمیندار طبقه غریب طبقه ده او دوی صدر قسم تاون وکړی شي جی دا واقعي دا چې څومره ستاسو په کلي کې زمینداران دي یو خو لر تر دا وایي چې څومره ګڼ تعداد کې زمینداران په دې کلی کې موجود دي او همدکه زمینداری کوي زموږ د کلی د زراعت ځمکه چې کومه ده تقریبا 9,000 تقریبا 10,000 کنال ده 10,000 جی 10,000 کنال زمکا دا پا دی که دا سرکاری فارم هم دی و زنگ دا کلیم دی زمون کلی چی دی دا انگریزان و وقت نزنگ دا زخیرو چه کم لوچه خورمانه فروتس دی دا چلی گی او زنگ دا زمیدارو معاشی دا غم دی نده او باغونه دی زخیری دی باغونه خو تقریبا بس دا کالونین و چالو دی حکومت تازه دا مطالبه کم چیرا دا کالونینو باندې یا پابندی ولګی یا یو مخصوص قانون ولا جوړ کی چیرا دا فصل زمکه دا باغ زمکه دی کی کالونی دیو قانون لاندې جوړیږي ځکه چې کالونی جوړیږي هغه سره به اصل مسائل نورم جوړیږي بجلی مسله جوړیږي ګیس مسله جوړیږي قبرستان دا هغه ټول زم راضی بار نه دلته زم کلی ته بیا مسلې جوړی نو زه حکومت ته دا مطالبه کوم چې اول خو د دې په مردان کې سپرینګ کورټ دغه ورکو چې یاره دلته کالونو باندې پابندي ولګوله زه ډسټرکټ پېښور کې خاص کر حکومت نه دا مطالبه کوم چې یاره په دې کالونینو دې یا قانون جوړ شي یا دې پابندي ولګي کلی راتلونکي وخت لسته کالو کې فصل لپاره ځمکه به ختم شي اچھا ملک صاحب پخوا بتا سو 10,000 خبر ہو کا پخوا زیات ہو کہ اس کم شو کالونیاں سرا اس ڈیر کم شو پخوا بس عمرو دا ہو زما کا خما غا دا ہو کالونیاں نے جوڑی شو زری خبر زما کا ختم شو زما کا ختم گی لگا دے باغونا ختم گی زما خیل زون بچی بشل تالو پی جنم نہ شلتالو فروٹ دا ماشومان دل تناس دی نه تاسو کوي شلتالو فروٹ به پی جنم نه زون خپل باغونو د شلتالانو 10 جره باغو شپاگم شلتالو دی دی الکانو کې تاسو کوي شلتالو شپاگم نمبر 6 نمبر دا پی جنیم نه شلتالو مکمل ختم شو زمو بالکل ختم شو جی موټر وی ته ان شو نو پہله لیکلی چې ویلکم ټو دی لینڈ اف پیچ نو هغه پیچ شو بالکل دا گپ دی ټول گپ دی ویلکم ټو پیچ لیکن پیچ تاسو ګورې دی ترناب کې 15 جره باغم د شلتالو نشته او حکومت نه دا مطالبه زو کوم چې یره یو مارکیټینګ مسله زو شی تیار کو اغشتو والا سوکنی پکار دا چې مونږ له یو بازار یو مارکیټ جوړ کی یو دغه جوړ کی حکومت له پکار دي چې بار مل سره موې دیو کی په خپل مل کې داس یو یو دغه قانون جوړ کی چې یره د چا 22 کنال یا 25 کنال یا داسې زیات از مکی هغه یو مخصوص علاقہ به باغم ساتي اوس پنجاب حکومت دا دغه کړو چې کچن گارډن به ورته وي هغه کې باغې ځان له سبزی نه کړل کنه نو دا یو باغ هم پکار دی چې هغه حکومت له پکار دی چې یاره قانون پاس کی چې یاره د چا ډیر ازمکه کم از کم پنی منی نو په یو څه کې خوري دا دغه کې
نو زمون بم کار رواني عوام بم خوشاله زمیدار بم خوشاله دا دویم کال له سه کرونا زمیدار خراب توراب ک س ټیکس کرونا سب بهانه جوړی ملک سب دی چې دا کرونا بهانه جوړی استاد تاسو ستوند سره مخ شو فاندونه منډونه علاقہ دا اوس د زما د ضرور وی چې را دغه ټندر کنه نو فاند ټول بند ادارې بندي او فاندونه چې کم دی ټندر راتل اوس س کال خلا ان شاء الله کرونا نشته امید لرو چې اوس ټندر وشي یا شوی او پر اوس کال خو کرونا بهانه جوړ شو بسرس او دغه شو د یوې د بوټي په سر زه د مالټي په سر کم از کم په یو بوټي د ریسرچ والو دا دغه کړې تجربه کړې په یو بوټي زما په خیال 60 روپۍ 50 روپۍ دا خرچه راځي په تیارولو دا سی الوچا شو یا زویم په الوچا بم کم از کم دا د 30 روپۍ سکال سوکنالي 30 روپۍ چې دی نو دا په یو بوټي خرچه راځي کنه زمیدار سم غرق دی حکومت لا پکار دی چې دی زمیداری لا توجه ورکی زمون مل چې دی زری ملته تقریبا نیم په نیمه زمیداری باندې چلیږي نو دی لا فاندنګ هم پکار دی دی لا توجه هم پکار ده دی لا چې دی د حکومت مکمل توجه پکار ده خاص کر ځنګل په باغاتو مشهور دی کنه ذخیره دی باغونه دی نو باغاتو ته توجه زنګ وزیر چې دی زنګ د علاقې دی پتہ نه لګی ٹری سونا می چغی وای خو مون خو چرته ٹری سونا می کی بوټه مور نه کو چې دا کم زه کی دا ٹری سونا می دوی ما خبره دا د زون گورنر سیب ز اخبار کې ګورم اخبار ګورم هغه روزانه بیان راځي چې بیل انټری سونا می کی دا دغه شامل کوي کنه دا زیتون او بیره نو زه دا مطالبه کوم چې یرا زیتون خو د غر بوټه دی کنه حکم اوار ازم کی چې دی پنجاب کې په 25 ایکر دا په 12.5 ایکر یو ټوی بل کې نه چې دا یو سکیم دلته کې دی ششتا موږ سره د انجینرینګ ورکشاپ دی دای کني چې دا د زمیدار او ته ایشو کې چې یره تاسو باغونه کوي د مالټي مالټه تقریبا 1000 نه 1200 باندې میوه سې کړه خرسي اچھا میوه پورمړو کې خو خشته باغونه شته د مالټو نو په میرو کې زه یم چې دې زیتون کری او په کال کې یو بوټي بس کوي دا مالټه په وچ ازمکه کې په میر ازمکه کې په پتری ازمکه کې موږ سره ریسرچ والا ناس دی ته مانه خپته هغه ټول انجینران دی او دغه دي سینسدانان دي چې دی ولا یو دغه ورګي چې یره په دې اورمړو په دې میرو کې دا بډا بیر میره کې دې ټول میرو کې میرمزو میرو کې چې ته بیره کری نو بیره څه شي ځنګل جوړې کنه مالټه وکړه امرت وکړه دا لوکاټ وکړه دا پیوندی لوکاټ دی تقریبا 250 روپۍ کیلو خرڅیږي بار ملکونو ته لیږي دوبۍ ته ځي افغانستان ته ځي امرت دی دا 100-120 روپۍ کیلو دی زه حکومت ته وایم چې ته زیتون کرې زیتون یا بیره کرې مالټه وکړه په 1000 روپۍ باندې 100 دانې دي فروټ نو امرت په 100-120 روپۍ کیلو دی دی له توجه ورکا پر بیل انټری سونامی کې دا شی زونه شامل کا دا دغه بوټي او دا زیتون کنه ز نصرای والم دا ټول نصرای نو د غز تیاری په 70 روپۍ بوټي فوټ بوټي آ 300 تو رسو چې سټې مې وره دل چې د دې خو دوران را روان دی خلک 300 تو رسولو مالټي بوټي ته په 100 خرڅېدو اسی 70 روپۍ او 300 تو رسو 300 تو رسېدو مالټي بوټي تیر کال په 100-120 روپۍ وو س کال هغه په 50-60 روپۍ دی حکومت مست مرسته پکار ده دا ټینډر مخکې به هم کېدو په دې قبایلي علاقو کې به خلکو دا اپیم کرل حکومت به دی له فری ورکوله دا مالټه چې دا مه کړی دا باغونه بول حکومت جوړول هغه شی بند شو هغه زیلې شوې هغه ټینډر هم بند شوې اوس زه وایم حکومت له پکار دی چې یاره دا شیزونه مونږ نه والی دا زمیدار به خوشحاله شي معاشي طور به خوشحاله شي ذهني به خوشحاله شي که چېرې څه کال دا وشو کال دوه کاله خو مونږ لاړو غرق شو واجی صاحب دا غریب خلک دي اوس لږ سات مخکې ملک صاحب موږ سره خبرو کې چې په کرونو روپو کې د خلکو نقصان وشو دا به ذاته خود یو انډسٹری ده
که حکومت دی طرف ته پاملرنه وکړي دا خوشحاله بشي دا سیمه او کدا خلک اوس ملک صاحب هم دا خبر او کونسلر صاحب هم دا خبر وکړي چې مونږ دې حد ته راغلي چې مونږ دا روزګار پرې خودو ته تیار شو دا خو ډېر غټ نقصان علاقې لپاره دی بالکل مشکلات خو ډېر زیات دي د دې چې کوم زموږ زمیندار رونه دي د دې مونږ مطلب د دې په وساتت سره دا خبره مو تاسو ته روړه تاسو را لې تاسو ډېر شکریا دلته به وګورو کچاري مونږ د بیلین ټری سونامي سره سره مونږ دا هم اورېدلې دي چې د ګورنمنت داسې یو پروجیکټ هم شته چې فروټس فار آل نو فروټس فار آل چې کوم یو پروجیکټ دی چې په هغې کې ګورنمنټ دا وایي چې هر چاته دی فروټس ورسي د فروټو بوټي دی ولګي نو د فروټو دا یو ډیره غټه انډسټری ده که موږ سوچو کو که تاسو په دې باندې زه یو خبره به وکړم زمیندار ناسي ټول په دې سیزنو پوهیږي چې دا کومه مالټه تیاریږي نو مونږ خو صرف دا اورېدلی چې یاره مالټه راځي نو څنګه راځي هغې شاته د دې د دوه دریو کالو محنت هغه دا دی چې د نارنج دانې نواله نارنج دانه لگی نو نارنج دانه نه وڑوکه بوټه جوړیږي بیا اغه بوټه کې د مالټی سترګ لگی چې دا ورته مونږ کم وایو نو اغه سترګ لگی دوه کې بیا په دې مطلب چې کوم ملک صاحب خبرو کچ زمونږه په دې باندې دوه درې کال لگی او زمونږه په دې یو بوټه جوړې دوه باندې دوه درې کال لگی اغه 60-70 روپے اغه 60-70 روپے باندې خرچ کیږي خو او دلته مونږ چې چرته ناستیو دې پټی کې دا تیاریږي دې پټی نه کچاري ګورنمنټ طرف نه داسې ټینډرز وي داسې ډیمانډز وي چې را د دې علاقې خکېدل صرف او صرف په دې کې دي چونکې دا انډسټری ده دا یو ایریا ده یو داسې علاقه ده چته چتر نافارم نوم راشي هلته به د بوټي ذکر کیږي هلته به د ګلونو ذکر کیږي هلته به د فروټو ذکر کیږي نو پکار دا ده چې دا مالټا دا شلتالو دا خورمانه دا الوچا دلته تیاریږي 60 روپے 20 روپے 30 روپے دی باندې د دې زمیندارو ډیره غټه خرچه کیږي بل حالات دوه درې کال لګي دوه کال بعضی باندې دوه کال لګي بعضی باندې یو کال لګي مختلف د دې هغه دي زمینداران پوهیږي په دې خبرو باندې نو دې پټو کې د ځمکو کې تیار شي دلته نه حکومت هغه رول پکې راځي چې دلته دا بوټي تیار شي په ټایم باندې دلته نه د نرسریز ته لاړ شي چې څنګه ملک صاحب خبرو کچې واقع دې ته داسې یو ډسپلے سینټر پکار دی حکومت مرسته پکار ده حکومت طرف نه دا پکار دی چې یو ډسپلے سینټر جوړ شي چرته چې زموږ سره غټ ریسرچ ته ریسرچ موږ سره ریسرچ انسټیټیوټ چې په هغه په هنډرډز جریب ځمکه دالته هلته ولې داسې دې زمیندارانو ته یو پلیټ فارم نشي پرووایډ کېدی چرته چې دی دا خپل چې کوم پروډکټ دی دا کوم چې فروټس دي دا کوم چې ټریز دي دا کوم چې فلاورز دي دا هلته ډسپلے شي او هغه ډسپلے نه پس دې د پاره د دې څنګه مارکیټینګ خبر ملک صاحب ډیره خوښ شو زما چې د دې مارکیټینګ نشته مارکیټینګ به عمده ریسرچ به زموږ کوي عمده اګریکلچر ریسرچ انسټیټیوټ به کوي ګورنمنټ به کوي نو په دې ذریعہ باندې به دا مخې ته دا خبره راځي او د ګورنمنټ نظر په دې باندې پکار دی چې بلین ټری سونامي کې دا ټریز شامل کی په فروټ فار آل کې دا ټول فروټ شامل شي او ډیر افسوس خبره ده چې مالټي دا کومه روز دي دې روزو کې داخلك بوزګار نو دا یقینو کوي چې دا سیزن روان وي د دې خپل سیزن دا روزي چې دا سیزن روان وي دا یو قسم دلته نشو را جمع کولې دې تب دې پسې به مونږ پټو دتلو لری پټو ته ځکه خلک اوسګانې دې روزو کې به خلکو ځان لپاره دا یو انډسټری جوړه وه د نه صرف د دې خلکو معیشت خکولو لپاره بلکې مزدورانو ته د بار نه خلک به راتلل او مزدوران دې ته بهتات به ملو د ته مزدوران نه ملاویدل نو هغه ټول په آرام ناستی ولی چې دا انډسټری ولاړه ده د دې بوټو دا کار ولاړ دی نو دا بیا دا را مخې ته کول دي او د دې اواز چې دی د اوچت خلک چې چرته ناستي اغې ته وړل دي او اغې له دا سوچ پکار دی چې پروجیکټ تاسو د بلین ټری سونامي پروجیکټ دی تاسو فروټ فار آل نو ولې زما زمیندار ولې لګیا دی پریشان دی زما زمیندار ته مالټه پرته ده نارنج پروت دی الوچا خورمانه دا ټول بوټي دي ته پراته دي دې روزو کې په نیم نه زیات کار شوی دا بوټي به د دې خالی شي دا پټي به خالی شي خو د بده مرغه دا مسله ده چې د دویم کال راسي د کرونا په وجه او د ټینډرز نه کېدو په وجه او د حکومت دې طرف ته پکار دادې چې د دې مخه هم دې طرف ته چې هغه ته بلین سټریس پکار دي په لکونو کروڑونو بوټي هغه ته پکار دي نو آیا چرته چې د تر نافانم نوم راشي نو آلته خدای یو غټه انډستری ده دلته نه اوچت کوي دا ټول هرڅ دا ټول بوټي پا
په ډیر کم تعداد په ډیر سوری په ډیر کم ریټ باندې ډیر مناسب ریټ باندې لګی دلته ملاویږي او بیا هم دا زمیدار پکې خفه دي دته نه د دې اواز چې دې نه رسی او د دې بوټ هم داسې پراته دي. واجد کوم خبر وکا دا ډیر غټه ده بدقسمت ہے خبر ده چې وزیر جنگلات تعلق کوم د دې سیمه سره ده هم د دې حلقه سره ده او دغه خلق جاړي یو هفته مخکې زمایو مرګره ده په استرالیا کې هغه گولڈ کوسٹ کسی کی گولڈ کوسٹ نہ سڈنے تھا روان ہونا پلا رکھے تقریباً 2000 کلو میٹر لا رہا نو پلا رکھے دے رہے تو نو صرف ماتے ویڈیوز برا سینڈ کا بولوں نو ویڈیوز کے گیر چا پیر چڑھتا دا دا گنی پٹیو چڑھتا مختلف فروٹس باغات نو خلق راتا نخ کارے در خداغی چھ کم دا پٹولا اوبو ورکولو نظام وہ خلق نخ کارے در لیکن داغی چھ کم نظام آ دمرا بہترین نظام ہو چھ کارے دو چھ واقعی دیکھو زراعت محکمہ چھ دا آغا فعال دا کار کئی لگیا دے او دا ہو مین خار دے مین خار کے خلق چھ دینو جاڑی او امدکا چھ بھئی لکونو کرونو روپو دا خلقو نقصانو شو او حکومت چھ دے اس دی طرف تا پام لرنا چھ دا آغا نکی لگیا دے. واجد دا خصوصی توګه باندې د ترنا فارم زمیداران چې دي کم کم بوټی کری لوونته دی حواله سره تو دل ته خو جی مونږ چونکی ایجوکیشن سیکٹر دے ہو زمیندار سره مو واسطه ډیر زیاتی سوشل ورک کی نو مونږ چې کتلې دي چې مونږ تاسو چې څنګه ما مثال درکو چې دا نارنج بوټی مالټا دے سر سر خورمانے دلتا کی دلتا آلوچا کی دلتا شلتالو کی گیا مختلف پگم نمبر مختلف نمبر دی دی نو ډیر زیات فروٹس دلتا کی گی کتاسو پلئی ک مالٹا دا نو پلئی کی خو کی گی خود پلئی دا مالٹے شاتا د دی زمیندارو لاس تے د دی زمیندارو محنت تے چی دی اغی دا پارا دو کال درے کال اول گئی او د یو دانے نا د یو اغی نا سٹارٹ واخلی اغو کری اغی نا بیا رو رو بوٹی دا کی دی حتا لاڑ شی چې دا ستاسو مخامخ تاب کوم بوټي دا د مالټي بوټي دی دا د مالټي بوټي دی او دې باندې اوس دا چې کوم تاسو تخکاری چې دا شیلټر په اچولې دی دا سفر چې اچولې دی دا د یخ نه بچکولو د پاره او دا روزې دی د دې د وتو او بالکل بیس هغه نشته دې روزې کې چې مونږ داسې به تیریدو نو دې کې د یو لاین کې به مونږ ته دوه درې بوټي ښکارېدل او مونږ به چې واړو ماشومانو دا مو کتل چې هغه کندې به جوړې شوې دا هغه چې کوم هغه یو خبره راته را یاد شو ما یو یوټیوب چینل ځان لم کولو کړه ویڈیو پکې واچو چې ویڈیو وایرل نشي کنه یا ویڈیو باندې هیټس را نشي نو اسې خپه غونت شم چې یره رانغه خو کو کوم نه دای کې زما د یو دو غنټو مهنت وی خپه شم د زمیدارانو دو کالا دو کالا سوچ کې وای چې دو کالا دی افورت کوي مهنت کوي او په دې سوچ سره چې لګون ته پیسې به راشي زما بال بچ زما کور خرچا زما خوشالیانه برازي دو کال محنت تپس چې ونه شي هغه درد څنګه دی هغه تکلیف څنګه زه خو کم از کم امیجن کول نشم چې زه یو دو تین گھنٹے ایفرٹ باندې خپه شم نو د دې دو کال محنتی دو کال محنت نه پس هم هغه بوټی د دې خرص نشي او دې بیا ناستی جڑا کوي او په هغه سیمه کې چې کم زین دی چې چاله ووټ ورکړه هغه د ځنګلاتو محکمې وزیر دی مونگسرا عبدالصبور پیر صاحب مونگسرا موجود ہے. پیر صاحب ما چې کوم خبر وکا وی دا سیمه ډیره زیاته زرخیز سیمه ده. جی بالکل ډیره مزیدار ده غره خلق هم خلق هم خلق دي خلق هم مهنت کش دي مهنت کش غریبانه هم خلق دي د دې ترناب کلی ډیر خو خلق دي په دې لنډه علاقه کې د نور علاقو کې لا دشمنانو د غشت دی زنګ په دې کلی کې د ترناب فارم کلی کې هیڅ قسمه سره دغه نشته دي او زه خو اول ستاسو دا شکریا دا کوم چې تاسو دې ترنا فارم ته دومره رالی رچا په واسطه رچا په شفارس دومره غي همت کو تاسو رو غوستي زه ول دې شکریا دا کوم ما سره ټول ستاسو دې زمیداران په کانټیکټ کیو زاکر شاه سے مرسته باندې خدای دې دلم ډیر جون ور کی خدای دې خوشحال لري چې دومره خلکو ته پوس کوي کنینن صاحب والي نن سبا زوم دې کلی منسٹران چې څومره په دې ترنا فارم تیر شوي دي نو هغه مونږ له دې ترنا فارم لس هیڅ قسمه څه فایده نه درا کړی نه په کده زراعت وزیر را لري کده جنگلات راغلي دي بس تاسو په علاقه کې همیشه یو وزیر خامخا خامخا د هر علاقې نه یو راځي ام ان ام وی هغه تاسو خاص تاسو د کلی راغلي دي یاره زموږ د کلی ام ان صاحب چې راغلي دي نو هغه هم دې کلی تاړو سم مخه کړی نه چې په صفه الفاظو سره شي پوه شوی جی نو د بار سره به بیا چا ستا پوسو کی چې یو سړی د خپل کور نه بیزته نو بار به سوکی زتو کی زبا اول دا خبر وکم خو هغه د غي د سیاسي خبرې دی هغه نه چوړو کلیم دی
په دې خبره باندې لکه دغه کو خو زه اول د دې ټینډر باره کې اول اشتیا کورمړ ته یم ویم محب الله منسټر د زراعتو والا ته ویم چې د دې خپلې د جنګلاتو کمی دغه دي که نه چې زه ستاسو پوه کوم دې ټولو خبرې وکړي د زیتونو د بیرې او د کیکرو دی داسې څیزونه په خپله کاري په دې جنګلاتو محکمه کوي د دې خپلې دغه دي نسرینې دي جنګلاتو کې په هغې د هغې لوی لوی نوکرانې دي په هغې باندې فارسټر دی په هغې باندې دغه دی دا نور مزدوران دي نو د هغې خرچه به دی کم ځای نه پوره کوي ځکه خو د زیتونو زیتون دلته کې په ترنا فارم کې به د دې خپل مشینو هغه به چې کم دی نو تیل به یې خکلی نو جی دا د جنګلاتو خپلې نسرینې دي هغې دغه سیزونه ورکوي په دې مانسره کې چې ټینډر راشي یا په دې نورو غریض علاقه کې راشي نو ما چې هغې کې کتلي دي نو کیکر پکې لګېدلی دی شوه پکې لګېدلې ده او دا زنګزي دا بکیانه غونتې راوتلې دا پکې لګېدلې ده نو دې خواته زموږ د کلي دا ترنا فارم چې کوم مشهور دی د انګریزانو د وختو نه جي ده هغه په ځای کینولو دا ترنا فارم دا سرکاري ځمکه چې کوم ده دا جي د ترنا فارم د خلکو د 500 جیربو ځمکه ده او دا جي په لیز وه دا جی پلیز وو اوس هم دی قبضه کړي ده او دینه مونږ ته هېڅ قسمه څه فایده نه ده رالي که نوکري پکې راشي د ترناب کلي سړي لی نه ورکوي هغه هم چې کوم دی که د منسټر د ورمړو یي د ورمړو والی لی ورکوي که منسټر د کابل یي د کابل والی لی ورکوي که منسټر یې د سوات یي د سوات والی لی ورکوي که منسټر یې چې کوم دی د مانسیری وي مانسیری والی لی ورکوي اول خو زه دا ویم چې دا حق دې ترنا فارم ته پاتې شي دا حق دی د ترنا فارم چې نه پکې لالا کلی نه جګړه نه ملوګي نه سوات نه کابل دا سیزونه په دې کې نه ملو ځکه چې دا ګوډمار غریبانان خلک دي اول دا حق دی له پکار دی او کنی نو د دې چې کوم لیز و غم پوره شوی دی اول به زه د عوامو ته سوال وکړم چې راپاسه ما سره لیکلو کوي چې زه تا چې کوم دی دا ځمکه راپاس کوم د حکومت نم نو بیا به دی په دغه څه پاتې شي صفا خبرې کوم نن که نه خفه کېږه په دې نه د کلي خلک مې تا ټولو ته زه دا ویم بل چې کوم دی د سرکاري نسرینو خبره مې درته وکړه بل زموږ د کلي دا خلک ټول چې کوم دی پردی زمینداری کوي خپلې ځمکې هم نه دي د یو خان ځمکه یغه کری ده بل خان ځمکه کری ده چې کوم دا مونږ محنت کشو کنه د دې دغه خپل ځمکې زموږ د خپلې ځمکې نه دي دا مونږ پردی ځمکې په نیمه کرو په برخه یې کرو نو چې دې کې مونږ هغه هم چې کوم دی نو مونږ له مالک څخه پیسې نه راکوي نیمه صرف د پیون راکوي د مزدور راله بیا نه راکوي هغه خرچه هم نه چې کال هم په مونږ باندې داسې راشي چې دا 70 روپۍ ډکې تیر کال بل کال خرچ شو او دا دویم کال یې مونږ په 25 هم نالي په پټي کې رانه په 25 هم نالي چې هم بیا مونږ مزدورانو باسو او دې نسرو ته یې روړو نو په هغې باندې مونږ ته چې کوم دی په 15 روپۍ ډکې پروځي چې هغې باندې مزدور واچره دو کال ور څوکې ته نیم کر هغې سره رالل حکومت چاله څوکل دا ټولو اوټ چې کوم ورکړی دی دې ټولو کلو خلکو له دی د عمران خان په وجه ورکړی دی چې عمران خان په خپله یو نوم راغلی و په هغه نوم په وجه دې خلکو ډونه اخیستي دي نو زه دا عمران خان ته سوال کوم ځکه چې دا لاندې خدای نه خبرېږي اوس اشتیا کورمړ دی ترنا فارم کې رچا مړي لم نه دی رالی محب الله خان صاحب دی هغه خپلې د محکمې یو دغه به هم نیوالی چکر چې یاره دې کې دا څه کېږي په ترنا فارم کې پوره دومره بوټی خو نشته دا څومره چې دلته نه ځي دا دومره ملکونو ته چې ځي دا خو د ترنا فارم سرکاري په سیمه خو نشته دا خو جي د عوامو ته دا دلته کې را دی سره به مزدوریانې کولې دیړیانې به کولې هغوی دا چلونه زده کړي دو دا پټو کې دا هغه وخت نه دا را شروع شوی دی او دا چلیږي نو ترنا فارم دا دومره سرکاري ملازمین خو د دې دپاره نه دي په کار دا چې دې ترنا فارم کلي ته د دې ایوارډ ملو شي چې دا زمیندار لګیا دي چې دی سره به یې پخوا مزدوریانې کولې پخوا به یې دی سره ګوډونه کول د هغې نه دی دې پټو ته راښکل کینې پخوا خو دلته هم باغونه و ټول الوچا خورمانۍ نشپاتۍ بټنګ وو دا ټول باغونه دلته نه وو نو زموږ د ترنا فارم کلي نه انګور لوکاټ یاره چې کوم دی د ګلونو چې کوم بوټی وی نو هغه د دې ځای نه ځي نو هغه الوچا خورمانۍ خو یې لا پرېږده دا ډېر مهم خبره ده سو که بل خبره دا ده د زیتونو د بیرې شافرمان چې کوم دی نو دا بیره او زیتون دې د پاروي چې هغې کې د دې د سرکاري د محکمې نه دا تپوس نشته دی چې تا دا بوټی وکړلو څه شو دی به وایي چې مونږ هلته ولېږلو هغه وچ شي هغه وچ شو بس هغه پیسې خو دی وچتې وکرلی نه دی دوامده کشان وچ شوي دي داسې کېږي جی دا وچ شوي دي دا یې په کومه علاقه کې دی نه وړي او نه کری دا وایي وچ شول بل کال چې د دې اډټ کې خوښ شو نو بوټي خوښ شي بس خبره ختمه شو کنه نو د دې باډ سو شي اسې تاسو لګو خدای د پاره به خبره کوي ما د پاره به نه کوي دا تاسو غږ دګ جی دا به خبر غږ دا به خبر خلکو आवाज نه چې کم مون او کامې بالا تر سو دا تاسو غږ به ای ټو زډ برسې تاسو خبره کوي نو زما مقصد دا دی کنه چې دغه بیره میرا شوی مو پرې دی دی فروټو ته راشي په ترنا فارم کې خر رجستر کسانو ګوري اغه ل ټینډر ورکي یا دی حکومت دی ټولو زمیدارو ته وای چې تاسو سو خوخ یا غل ټینډر ورکوا حکومت دی وای
نو هغه کس لچ ټینډر ورکه یغه به انصاف کوي هغه پختون وي نر وي کنه سړی نو هغه به انصاف کوي د زمیدارو سره ټینډر هم ستاسو د علاقې خلکو ته ملاوي کنه دي کوم بار نه جی د دې مړو پته نه لګي آی کې کمیشن نه خورل کیږي پته نه لګي او ټینډر هم دی زیږي کیږي نه جی نو دا جی دا سی ټینډر نه کنه پډاره کو دا دا سی ټینډر وچ ما وښ ټپټ کنه نو چې ما په 200 وښ ته نو زی دلته دې ته شل یاد کوم خبره دا غره مونته دغه مخامخ کړی شي نو تاسو د زراعت منیسټر سره خپل منیسټر سره تاسو خیر خبرې زما خو تاسو خبرو نه ښکاری چې نه دي شوی موي بولا سیب سره خبر شي نه جی یوم زم سره تاسو نو د دې ملاوي دل بسنګي ته ملاوي به را سره سنگا ول خبر دې ټیمونه مونږ ته خو چې ملاوي کی څه ټیم کم منیسټر چاته ټیم ورکړی چې دې زه تراشه ما سره ملوشه دای خو چې مونږ ته موبایل کا وایو دا خو مرد نواز شریف بم وی دا خو بچ کم د عمران خان هم وی چې ماته ټلیفون کا وایم با دې نمبر باندې اشتیا ګورمر سیف خو ډیر مطلب فرندلی مونته سړی دې په کار خدای چې تاسو سره ملاقات کړو ته پوښ جوړ دی کلی نو کوي مان اړو کوي مو کوم نه کینو زب په بيداسې دل راتو شم چې به باریا نه خو به پرې داسې به تل بیلانج جوړي خو دې کلی نه تاسو پوښ کوي چې راچا تاسو پوښ هغه کړی دې کم منیسټر کړی دې یوازې اشتیا ګورمړم نه دې لار کو سو ته ګورې جی هغه ګور هغه لار دی دی خلکو ته دی وبم ضرورت چې صرف دا غزنه والا تر هغه ځې پوره ډکول نه جی باړه پخوا بډیر صفه و دغه باړه وبم خراب شو نیر نیر وبم کند دی دا د پټو وبم نه دی او جی دا خبره دا خبره ده دا ترنا فارم سرکاري دفتر چې دام جی دا ترنا فارم د جیداد نه دی دا جی په لیزو ما پخپل د دې کاغذونه دی سخی نه امید زم خورې دی غلام سخین امید داغه پکې ډیر جاداد دی د ملک صاحب دوپا کې ډیر جاداد دی چې دې کم ځای کې ناشو دی پټی ته تاسو اول دی ته دا کیمرو ګرځو چې دام دازل د فصلونو نه پاتې دي صرف د دای پدې ټینډرونو نه کېدو په وجه داسمه کې ټوله شاړ شي نو هغه مونږ روخ کې دی هغه کاغذونه غلام سخین امید په فارم کې ریسټ کې نو کرم دی او دا په سرکاري ځمکه پلیز ده او نور ټوله ترنا فارم د خلکو ده 500 جرب ده د کروڑونو روپو ځمکه ده نو دی کې د عوامو ته څه فایده وراله چې سړیم پنه برتي کیږي ها بلا دا نیر د اوبو خبره ده جی زم دا سوال کوم یو عرض کوم چې د ډاک بي سود خلق دا غاله کې منیسټر چې کوم پرویز خټک واغه وخت وزیر اعلی وو پرویز خټک رور اریګیشن منیسټر یاره بس هغه بس پرې دا خو بیلې کاتی دي تاسو علاقې ده دا ټول منیسټران تاسو د علاقې جوخ پراته دي مونږ ته زله بیل ده جنوری بانی اچھی دو او په یکم فروری براتلو نو چې دې پرویز خټک هغه وخت وزیر اعلی وغله دا ډاک بيزو د خپل هلکې خلک را پاسې دل چورتي چې موږ دې وخت دا لوګان او یاد اس غنی منی دا کرونو موږ ترې دا وب لیټ شي نو هغه ته لیټ کینو دا دی خو چې په زورګونو خلک تا باکل موږ بچ کم دې په فروری کې ذخیره کړل او ډنډې کو هغه لپاره وب لیټ کړل هغه دې وب لیټ کی نو هغه د پاره بچ کم دې موږ به په فروری کې ذخیره کړل او ډنډې کول تخمونه کړل شروع کړل نو موږ به وبرالي اوس چې کم دی هغه اوبه مونږ له په فروری کې ناراضي او په مارچ کې پداشي نو باغ نم زمیدارین هم خلک ووتل نو اول خو دې د اوبه که عام دی که خاص دی هغه لپاره یو یک جم جنوری باندې دیږي او په دو فروری دی راځي که داسې نه کیږي نو مونږ ترې 10 تاریخ نه بیا نه بندی که نه تاسو خوښه ده په دې خبره مونږ ته دغه مسله اول ډیره ده بس د اوبو نه مونږ ته دغه مسله ډیره چې هغه وخت کې ګرمي راشي او دې وخت کې چې کم دی نو لا یخنی ده ډیر مننه وای جی زم او زمون دي زمیدارو ته یو دا مسله چې تاسو د منیسټرانو پور خبرو کړه خوړ پول د خوړ پول زمون د ام پی ای یا هر کله د کوم ام پی ای رالې هغه نه دي کتلې چې زمیدار دا غزینه دا هغه خوړ نه چې کوم دی پورې غاړه زمون خلک زی او په ریړو کې او په ټرالو کې د غر وړو چې باران وشي دا زمیدار هم بیا ناستي نه سبزي روړې شي نه د غر وړې شي الوګان روړې شي نه چې کوم دی را ذخیرې روړې شي نه هغې باندې مونږ ته چا شنګل چولې ده مونږ د کلي خلکو د پاره ده ما خپل څه جیداد نشته دا زه د عوامو له لګیم نه چا پکې شنګل چولې دی نه چې کوم دی هغه پل چا جوړ کړی دی نو دا دوه پوله دي دا غیم چا تر اوسه پورې څه غور نه کړی نو زه خو بیم د دې کلی شکریا دا کوم چې زموږ د کلی خلک اخیری تر اوسه پورې نغلا کړی دا ونی چرته قتل کړی دا ونی چرته ډاکه کړی دا اخیری به د دې حکومت د لاسه په دې عمران خان د حکومت د لاسه او دا غد دې منیسټرانو د حکومت د لاسه به یا ډاکی تکینی یا بغلاګانو تکینی او یا بچ کم دین خپل کې یو بل مرته کینی
زمیندارانو ډیر سخت خبرې هم وکړي اغه لون ته درد دلې مو دا اوس په ګڼ تعداد کې دی خو دا ټول بوټي تاسو سره پروت دی دا بوره میکانیزم باندې پوهې کې څنګه تاسو تاسو دینه خلی او بیا اوس صورتحال څه دی دا خرسيږي نه سب صورت لګ ملګ خبر کې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دا جی مونږه خودشته پروس کالم لکه زمیدارم صحیح وای زه خپل زمیدارم نصرای والم په بوټي باندې دا خرچا هر څه ګرانی لګره ورسته روزه زیتیږي ارزانی کې نه هر سړی لکه زمیدار غریب دا کوشش کوي زموږ خو لکه دلته کې داسې دا کلی دی کنه څوک لور ودی څوک زوی ودی څوک غوالي څوک میخالي ګرلو معاملات دي همدې فصل ته یې کتل نه دا دوه کاله په دې باندې په دې شلتالو باندې کال لګي په دې خورمانۍ باندې جی دا دوه کاله لګي دا خورمانۍ د جی په دې دوه کاله لګي دا یو کال جی دیسی وي بیا پې باندې جی په شکال کې په دې پیوندو کې بیا دا بل کال ته د خرڅ قابل شي مطلب دا اوس چې تاسو رسېدل دا دی باندې دوه کال لګیدل دی باندې دوه کال جی لګیدل دي نو دا مثال خبره چې اوس دا دوه کال غریب په پټیم باندې کو سبزی نه موته او هغه غریب یا لور چاله ورکړي یا زوی له واده کوي یا کور جوړي یا چانه په نیټه باندې زمکه اشتي وي نو هغه ته مشکله شي خبره چې دا مونږ والو مونږ نصرو والا مونږ پروس کال کرونا والو خدای شته ز خپل 15 لک روپۍ قرضدارم حکومت نه زموږه دا مطالبه ده او خپل برجور دې نه کو غون د زمیدارو طرف نه امتنا کو چې دا د هر سړي نسخان دی د زمیدارو نسخان دی زموږ مونږ دا وایو چې حکومت ته هم فایده ورسي مونږ ته هم ورسي دا بوټي مونږ نه روړو چې مونږ خرڅ کړو مونږ مایله پیسې ورکړو چې مونږ ته بوټي پاتې شو 15 لک روپۍ زه داسې تاوان داسې دا بل مرګری زموږ داسې بل مرګری ټولو تاوان نوکل کرونا راله هر سړی په ځای د کېناستو زمیندار خدای شته ای چې څه ویلي دي ماته خو پنځه سو وي خو ایم خو ویلي دي بدې نه دي ویلي ځکه ایم دردیدلی دي مونږ دا هغې نه چې زیات دردیدلی وو مونږ الله شته او تل به وي چې مونږ دا خوښه نه ده چې مونږ د چا پیسې ګیرو کړو یا چا سره ظلم وکړو خو زمونږ پیسې مخکې پسو چا چې بوټي اوړلی وي مونږ ته بوټي پاتې شول کرونا راله هوټلې هم بندې شوې دوکانونه هم بند شول هر څه بند شول هغه ټول حکومت ته هم پته ده مونږ ته هم پته ده عوامو ته هم پته ده هغه غریبان مونږ سره هم ګیر دي بله خبره په دې باندې خرچي دي د بوټي په سر باندې کم از کم په دې 15 روپۍ خرچه ده چې دا زه په شل والم په شل او زه په 15 خرڅوم نو ما سره د 10 کسه مزدوران دي زه خو به هم ته وباسم کنه یو مزدور چې کم دی 15,000-14,000 روپۍ میاشته د دې تنخواه خو داسې دی له زه خالي روټۍ مولا په خومه نو یو تروړه خدای مانه وړه خوري وړه کم دی ته رسېدلی دي داسې ګراني ده نو مونږ هم وایو چې حکومت مونږ سره امداد وکړي مونږ نه دا بوټي اوچت کړي او بل حکومت ټینډر چاله ورکوي نو کوشش دې دا وکړي چې دې ورځو کې دا بوټي مونږ نه اوچتای دا دې مونږ نه دی اره ټینډر وشي الله دې مونږ نه بوټو پسې ګرځي چې بوټي اوټو کېږي نو بوټي خو بیا کېږي نه کنه بوټي دا بیا چرته کېږي اچ اوټو کېږي نو حکومت ته هم نسخان وشي خاص کر عوامو ته هم نسخان وشي دا چې پټیم وشي پټیم عوامو ته یې ورکي او دلته مونږ نه هم پټیم وشي د دې اوس دا ښې ورځې دي که ټینډر مینډر شوي وي او دا بوټي دا اوس اوچت کړي نو پټیم بیا زمیندارو ته هم ورکي نو چې کله دا دی په زمیندارو ته پټیم ورکي نو بارانونه هم پیو چې کوم ځای کې اوبه اوبه نه وي یا کمې وي نو دا بوټي به انشاءالله تعالی یو په یو به ولګي نو زموږ حکومت ته هم فایده وشي زموږ عوامو ته هم پیسې د دې بلونه هم په وخوشي مونږ ته هم پیسې راکړي مونږ هم زمیندارو ته ورکو نو ته دې کتونکو ته دا وایي چې دا څومره کوالټي بوټي دي شفتالان هم دي کې سیوان هم دي دا کما کیمرمن تاسو دا چې کوم دي دا علی ګران شلتالان دي جی دا په کال کې را رسي دا مونږ یو کال کې را رسو په خو به دا مونږ دوه کال کې را رسول جی دا خورمانه دي جی دا مونږ دوه کال کې را رسو دا کال کې نه را رسي دا دوه کال کې رسي دا څومره قیمت ته دی یو د دې بوټي جی موجوده وخت کې دا مونږ د زمیدارو نه په سلويخ 15 سلويخ دا مونږ شتي دي اغه ته نقصان شوه دغه بده کې فائدہ اې ته خو جی فائدہ نشته کنه دا خو نسخان دی دا کنه دوه کال په پټه مانشو چې دین اغه ټماټر کار راوي خو پیسې ولا کولې صحیح ټماټر د دریو مشه فصل دی جی او دا یو دا جی سیو دی دا سیو دی جی دا ته په سلويخ 15 سلويخ شتي دي او په 15-15 څخه خرڅو نو موږ ته دې کې څه پاتې کیږي دا چې موږ باسو په 3 روپۍ دا موله او باسي مزدور دې باندې دا لوخه دا په 10 روپۍ ګړی راځي د رېړې پر انالي نو موږ هم لکه ظلم نه کوو چا سره د زې سمره تاسو نه پیسې موږ نه جی لکه یو نیم لک دا ټول چې سمره ناسي لار شي ته پوسټ یو کوي د میاشتې خلی دا جی نه د 3 مې شو موږ نالي دا زموږ سي زنی نسیر دا پر مر نستر چې کم دي موږ حکومت نه غو مطالبه کوو چې دې مهرباني وکي الله ته دې ګور زموږ ډیره غریبي دا موږ داسې یو چې موږ زپلې شي یو په موږ باندې 15,000 روپۍ جی ما اول نسخان کړی دی دا زما دا نور نه دی دیم نسخان کړی دی نو موږ ته خو یو دا مهرباني وکړي چې موږ ته دا دغه دی راته وکړي دا لیزونه دې راله راکړي نو که موږ هلته له 10 روپۍ د اوړي کې ګټو دلته کې بوټي کم پاتې شي بیا دا موږ توکي منډو دا کم یو دی جی دا جی سیو دی دا دا سم سم مودوي دا جی دا دوه کالو کې را رسي دوه کالو کې جی دوه کالو کې دوه کالو کې صحیح صحیح او دا بل ورسره چې کم دی چینار دی
دا چینار دی جی او دا بل دا فروډا کې شلتالو دی جی خا دا سمره مو دی بیا دام جی مونږه دا مخکې دو کالو کې را رسیدل دا خدای شته اوس مونږ کال کې را رسو دا به مخکې شلتالو به دو کالو کې دام را رسیدو خدای مونږ سره دا ریسرچ سنټر دی نو چار دی خي دای مونږ سره لګ ډیر امداد کوي خو ډیر نه کوي او دا شاته چې کم دی ہاں جی دا شاته جی لو چارا فضل منانی دا سمره مو دا دام جی دو کالو کې را رسی صحیح مرجان صاحب دا واقعی کوشش کاو چې موږ نه کم بوټی دی اوچت کی ټینډر وشي نو مهرباني دیو کی دی بس تحقیقات لکیږي چې دا بوټی زیات رسی کنه رسی صحیح سومره رسی یا مثال خبره کاغذی کاروائی دی یا صحیح دی دا موږ لکه حکومت خو پیسې ورکی هم زموږ پیسې دی ټیکسونو پیسې دی کنه دا وام پیسې دی خو نو موږ هم چیرې دا صحیح طریقې سره استعمال شي ملتا سوبیتا دته فایده وشي بم پم باندې کوټو سیستم را باندې مو سره جی شل مزدوران یو سره دی دیرش بل سره دی پینځه ویش بل سره دی دا گاڑی کی راځي گاڑی گیزی بل دا بچی باغات به جوړ شي مالین دي زموږ جی دلته صفایانه ولا کوي کټیانه کوي نو ټول سیستم کو زموږ خزرې مګ دی مو سره خنور سي نشته جی پدې خزرات روان دي نو حکومت نه زموږ دا مطالبه ده چې دا بوټی دی پټیم مونږ لگا دی اوس کټیم دی کټینډر مینډری شوی چې زور پیروړي چې دا اوچت کوي اوس یو ورځ دی او دی ولګي ځکه چې اوټو کیږي دا به نه کیږي مونږ سره بل نرسی آنر ملنگ صاحب موجود دی لگ ملنگ صاحب هم څه خبره کول غواړي اینه به تاسو کو جی ملنگ صاحب السلام علیکم جی مونږ جی دا زمیدار چې څومره مونږ سره دی کنه لکه زه په خپل زمیدار هم دکاندار هم زمونږ په دې باندې ډیر بے انتہائی خرچې راځي لکه په دې یو بوټی باندې 40 روپۍ فی بوټی راځي جی په دې فی بوټی کې زمیدار ته هغه 40 روپۍ نه ملاویږي ولی چې د دې حکومت ټینډر یو کی نو ټینډر کې به څه چل کوي جی دی په کاغذ کې هغه شی برابر کی او مطلب دا سیز ور کوي نه حکومت ته خپل طریقه کار ټیک را روان دی خو زه ته چې رستغلی جی هغه د وجه دا شی چې کم دی نو دا د دې مالټی ته زمیدار سره کینه جی 50-60 روپۍ په دې خپل خرچه ده او دا شی په به زی د پنجاب نه دای روڑی هغه ته موسمی وای د بلډ پځه به رستو خلک په دې باندې دغه کې یره دا شی غلط دی دا شی غلط نه جی دا ټینډر غلط دی دا شی غلط هغه ور کوي دا د نارو بوټی دی جی دا تاسو دې ته وګورئ دا د نارو بوټی دی جی دا باغاتو د پاره مونږ ورکو شیره دی دینه دی دغه واخلی خو هغه کې چوکې جی الته حکومت چې کوم سپلای کوي هغه شی رسی نه جی کاغذ کې برابر شي نور رسی نه ہاں زما خدا یو سو خبر ہوئی جی ہم ستاؤ دا پارا استاد ڈیرا میرا بانی جی اجزان خلق مونگ ڈیر غریبان خلق ہوئی جی اللہ بخیر کی احساس ہو چی او زمون دا دغه تاسو فریاد ووري دو پدی خوشاله جی مننه مونږه ما आवाज تاسو رسول کوشش کو چې وزیر اعلی صاحب خصوص دوه باندې تاسو خلکو आवाज ووري وزیر اعلی صاحب راشد زمون دي کلی غم خادینه غفر دي پرویز خټک صاحب سره زمونږ د کلی د علاقو غم خادی نه دي ادي په خپل لګه سروي کی چیرې او د خلک په کوم حالات پراته دي اسم سه مننه کلی تلاړو زمیدارانو سره ملاقاتونه وکړل د زمیدارانو چې کمی شوز دي او بیا دې خوراشي وي چې به اوس خو صورت حال ده چې نرسری مالکان هم دا زمونږ بوټي آی سره پروت دي اينه هم نخرسيږي لو دې شوز باندې مونږ پويکې السلام علیکم جی مسئلہ دار شاہجی صاحب چی د تیر کال راسی خصوصاً چی کلا کورونا راغ لن د کورونا په وجه باندې هغه جنوری فروری کې وغه فروری کې خصوصاً چی زمونږ بزنس په پیک باندې نو کووډ راغلو د هغه په وجه باندې مونږ سره جکم نرسی فروټ پلانټس زیاتر د هغه سیل ونه شلو د هغه په وجه باندې چی زمونږ سیل ونه شو مونږ چی زمونږ سیل شي نرسانو والے سیل شي بیا ریټرن کې هغه فارمرز تخپل پیسې ورغی زیاتر نرسی مین غریبان خراب شول نو بیا په کې فارمرز ته مغه حق چې کم پورا داغه کې دوه هغه ملاونه شلو جی غټ کېدار پکې جی د کورونا م دی جی کورونا غزاري خبره ډیر زیات متاثر شو وی دوه کال مونږ افټ کو دو کال ایفرٹ کو دو کال نہ پاس چند نہ دے بوٹی قیمت 50 روپے یا 60 روپے آگا ہم نہ ملاوی گی اس پہ 25-30 روپے ہم نرسری مالکان نہ خلی وجہ سدا وجہ دادا جی خلقو قوتی خرید ہم نشتے رہی یو بل چی سونا ڈیرہ مہنگائی جوڑے شو لد دیپ مت کم مہنگائی راغ للا خو دا قوم دا خلق چی کم دی دونے اگریکلچر لیونگ نے دی جی مسئلہ دادا چی گورنمنٹ سیکٹر کس دئی پلانٹیشن وغیرہ کا یا پرائیویٹ سیکٹر ترناب خلق پوئی نہ دی پرائیویٹ ترناب خلق پوئی دی جنرل پبلک پوئی نہ رہے جی جنرل پبلک تو پتہ نہیں رہے جی سی حساب دے دی سا کتاب دے خو جی وکیل دے روان دے الحمد للہ گزارا پہ کی مطلب گرانی خدا خوبیام اوور آل چیو گور سوکھ محنت کئی ریٹرن والا خدے پاک لگ ڈیر ور کئی زمیندار غریبان کا ڈیر خوشحال نہ دی ڈیر خفم نہ دی ٹیم خدے پاس کئی جی صحیح خصوصی خبروں کو نو دی سی کہ
تاو سره دی وخت کم کم بوټی دی لون دی بوټو والے سره مونږ پوی کې مونگا چی پا پاکستان لیول بانی سو نم فروٹ پلانٹس کرے لیکن بٹ نہ صرف پاکستان لیول بانی مونگا زیادہ تر کسٹمر افغانستان نم دی اس چونکہ حالات بازی نم ٹیم کے افغانستان سر زمون ٹک شی بازی نم ٹیم ٹیم کے خراب شی چکل ٹک ہوئی نو دا دوانو تلفنو تاجران خپلو کی دا بوٹو ایکسچینج ہم کئی مطلب دار التا نم رازی دلتا نم رازی زیادہ تر دلتا افغانستان تزی چونکہ حالات داسی جوڑ شی ہوئی پاگی پوجا بانی اکثر مطلب دار زموں پا بارڈر بانی سے ایشوز جوڑ رہا جوڑ شی بارڈر بند شی دا جوندی سا بھی جوندی بوٹی ہوئی پٹرکنو کی خرابی گیا خرابی گی ہو نو افغانستان نم تاجران ڈیر کم راضی کفرس کرو اخوانا مونگ تا تاجران رات لے یا دل تنا اخوا تت لے رات لے دوانو ملکوں نو پیڈر کھلے بزنس کیے دو گران کتن کو ننین پروگرام تاسو کتو دا پیخبر غگ مقصد تا دے چی دا خلکو دا عام خلکو غگ اعلیٰ چارواکو تو رسو ننی غگ دا عام زمیندارانو غگو چاغی کم ستون سرخکار کوي گلی شکوی ہو کہ خپل منتخب ایم پی اے سنی منسٹر اشتاکر مون صبنا زراعت منسٹر محب اللہ خان نا او لیاقت خٹا اریگیشن منسٹر نا چکم مسائل دی دی نوکریاں نے نغواڑی دی علاقہ پسماندے دا ترنا فارم مکمل اب پسماندے کے حوالے سے ہم خبریں آگے ہونا کہ ابھی چکم روزگار دے چکم نمون گٹکو آئے کہ مونگلہ کم از کم آسانتیا دے پیدا کی دائی غق تاسبہ اور دو فیصلہ اس چارواکو تپرے دم چر چارواک تے حوالے سرا کل ناستہ کئی ددی مسئلے کل اوری او چکم از کم یوتا سے ریلیف دی لور کی چکم از کم دی خپل اگٹا ہو کی گران کتن کو ننین پی خبر غق نا خل خپل قربا سی شبر شاہ او تا پی خبر غق پورو ٹیم لے جات راکے دالا پامان